السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورور پښتنه کړي و چې دا د لمانځه ورځ ته بعضي خلک سجدي کوي، همدغه څنګه دي محترم وروره؟ دې ته وایي سجدة الشكر. سجدة الشكر دې ته وایي، د شکر سجده ورته وایي. خو د امام ابو حنیفه رحمة الله عليه څخه روایت دی چې هغه مکروه یا تنزیهي بللی دی، ولكن حاشية تحت حبيب صفحة تلور ثونانيوي كتاب الصلاة فصل سجود الشكر مكروه عند أبي حنيفة رحمه الله رحمه الله. أغا أبي واي تي أكثرين طول بقاها بردية باندي دي تي دا غدا مستحب دا تكدير صحابي كرامو أغا سجود الشكر كرد لك أبو بكر صديق راتنو تي يماما فتح سوا أو مسلمة الكذاب مردار سو او عمر تنو چې ارمک فتح سوده سجدای شکر وکوله، او دی په هغه شاله کې او چې هغه په د شام په منطقه کې، او دغه ډول علي کرم التانو چې ذی العزبه مړ ولیدی په نهر کې په غوالي کې سجدای وکوله، او دغه ډول رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا وکوله یو وخت کې، ثم خر ساجدا فعله ثلاث مرات، رسول الله صلی الله علیه وسلم درې واره سجدا وکوله. او دغه رنګه بل روایت کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم برکت جبرائیل اسلام رالی ورته ویل چې که څوک پر تا باندې یو وار درود ووایي الله جل جلاله وایي زه به پر ده باندې لس رحمت نازل کړم، ده سجده شکر وکوله. او دغه ډول چې د ابي جهل لعنه الله سار ورته راوړل سو رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک په مخ کې وغورځاوه، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سجد الله تعالی خمسه سجدات شکرا، پنځه سجدې وکولې. نو سجدة الشکر مستحب ده چې هغه د هر نعمت په مقابل کې که د سړي اولاد پیدا شي که سړي ته یو بل نعمت لاسته راشي. خو لیکن په قها وایي د لمانځه ورسته دي نه کوي، چې د عوامو عقیده دا نه شي دا یا د لمانځه جز ده او یا عوام دا عقیده جوړه نه کړي چې مثلا دا واجب ده یا فرض ده. نو د لمانځه بعد د سړی همیشتوب نه پر کوي، نو داسې دی ځای دی کوي چې هغه څوک نه ویني، او که خلکو سره عادت وي فرض یې نه بولي واجب یې نه بولي بیا کوم حرج مشکل نشته. حاشیه التحتاوي صفحه 499 او دغه رنګه رد محتار صفحه 1590 هغه مطلب په سجدة الشكر کې یو خپل مفصل بحث یې شی دی چې هغه وایي د لمانځه بعد دینو نه کوي، او بعضې فقها وایي چې د ویترو بعد یې سړی کوي. نو دغه بعضې خلک چې د لمانځه بعد نه کوي بعد سجدة شکر کوي، هغو دپاره مناسب دا ده چې هغه بل وخت یې وکړي چې د عوامو ګمان دا نه شي چې دا یا واجب ده یا فرض ده. او که عوامو سره عادت وي هغه علت یې ولاړ شي، یعنې د عوام یې د واجب عقیده نه ورته ولري او واجب یې پر ځان نه احساسوي نه بولي، بیا شرعاً که مانع نشته سجده شکر رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی ده د نعمت په مقابل کې. امام صاحب رحمة الله چې مکروه بولي هغه وایي خو نعمتونه لا تحصا دي حسابل کیږي نه، نو به دا د هر نعمت په مقابل کې ته سجده شکر کوي، دا دغه رالی دا تر وسه زیاته خبره ده. خو نور فقهاء کرام امام احمد صاحب رحمة الله علیه نور جمهور فقهاء کرام وایي چې سجده شکر هغه حقیقت په خپل حال باندې پاتې دي، هغه مستحب ده جائز ده واجب نه ده. ایمان صاحب چې وایي مکروه ده هغه د واجب په نیت چې سړی کوي یا د فرضو په نیت چې دا پر ما باندې فرض ده، نو دغه چې بعضې وروڼه کوي هغو ته سر وخلاص کړي چې دا سجده شکر هغه د ویترو بعد کوي. نو او دغه چې د هر نعمت په مقابل کې سجده شکر هغه کول مستحب دي، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک او صحابه کرامو ته چې به د یو شي زیری ورسېدی دی به الله ته پر سجده باندې پرېوتل. والسلام علیکم ورحمة الله.